شکای اوستا مینا باوا ګرځوي زماس روز زما سینې کې شکای منیر پاگل پم میخانه کې ګورا منیر پاگل پم مدرسې کې شکای او د منیر یو بل شی دی چې دا وایډز شوکی نه راستا د شوم د سر شملې وی بلا دی مور د سر گیتو دی مور د سر گو توري مړکو دی او داجی د زړه ټکوري مړکو اے پخا دی دی خو دی اور پوری کا اے پخا دی دی خو دی اور پوری کا بده مستی دی خو دی اور پوری کې دا ځواني دی خو دی پسین لاو کا ادي ځواني دی خو دی اور پوری کا ستا خوشالي ته دی بشکاو کا ولا ګډه ټو پکاو کا خوشالي ته دی بشکاو کا ولا ګډه ټو پکاو کا خوشالی دی پاتن کا دا خوشالی دی پڈولن کا دا خوشالی دی پسند رو کا دا خوشالی دی پساز رو کا اے دا سپور خلق مو خند اے دا سرپور خلق مو خند وا ندی ٹوپک دا کلمو نہ جوڑ کا ندی بارود نہ صحیح جوڑ کا دا کمر بن خود بستی پشان دے ندی کالتو سن کا بھی جوڑ کا اچھا کچا کور نہ ولی ورانے دے انسان انسر ولی ورانے اچھا کچا کور نہ ولی ورانے دے انسان انسر ولی ورانے اے دا تن کی چالو نہ ولی چھیڑے اے دا تن کی خالو نہ ولی ورانے ادی پٹکی نے شملے جوڑ کا چھت جمعہ جوڑ کا اسے جوڑ کا اپنا دوکری کو نساز میں جوڑوا خپل مازگو چھیڑا نغمہ جوڑ کا ادی تو بخشے رے یاری مکو دا تیرو گی کی زندگی مکو پر دی سر داو نہ ملگا دا جواری دی جواری مکو خدا ویرونا پچاسا سر کئی نسی اتونا پچاسا سر کئی مونی رستا زان نماز خرد کی سارا شیرون پچاسا سر کئی خود خامان نیست
اسکم کوه اسکم سم لکه اوبه اسکم خپه دی پوهېږمه ښه نه دی خو ښه اسکم ته نه اسکې په تا نه اسکم دی اسکې په ده اسکم څه بلات راښه دی خو څه خواږه خواږه اسکم ستا په دې کې څه کار دی ته اسکې که زه اسکم ټوکې نه دي شعر لیکل وینې دي درته اسکم د رانی د اخري ټکې ما نه دی واده مونږ بدقسمت لا تر اوسه کړی نه دی واده زی به خیر دی اډ مونږ له مور را وړي نه ده کینې بلا خلکو ویلي چې ښه دی واده خپل ځان د محبت د دنګو غرونو نه غورځوم ارمانه نور دې سم د ارمانونو نه غورځومه زه دې له شراب نه څکمه خدایه چې خمار شم دا ذهن د بې درده د یادونو نه غورځومه ظالمې سرې کافرې تا کې تشي زار نه کوو په شیر باندې زه خلک د کارونو نه غورځومه ای پیر صاحب خدای ته وګوره زمانه په قلار شه ای پیر صاحب خدای ته وګوره زمانه په قلار شه که ژوند و تا به هم د تاویزونو نه غورځومه ای پیر صاحب خدای ته وګوره زمانه په قلار شه که ژوند و تا به هم د تاویزونو نه غورځومه ستا ټول تصویران شته دی خو بې سترګو دي جانانه ستا ټول تصویران شته دی خو بې سترګو دي جانانه ستا سترګې اکثر ستا د تصویرونو نه غورځومه ویلي زمیره کتل به پکې شرط وي قسم دی چې په کتو یې د شعرونو نه غورځومه